السلام علیکم ګران لیدونکو دا ویډیو د ټیبل مربوط دویم ویډیو ده تیر ویډیو کې موږ د ټیبل پاسه ساتو باندې د ټیبل کریئیټ کول موږ زده کړو چې هغه کې موږ د انزرټ ټاب باندې کله موږ کلیک کو د کلیک نو وروسته موږ ته یو ریبل خلاصيږي نو دا د انزرټ ریبل ته ویل کیږي چې د کې موږ د ټیبل پاسه ساتو باس کو چې څنګه ټیبل انزرټ کوو شو را وسته خپل ډاکومنټ انزرټ ټیبل مانوالی څنګه کوو شو چې خپل دا را او کالم ته خپل ډیفاین کو انال تاند دا ته ورکو او ډرا ټیبل خپل ټیبل رسم کو او کنورټ ټیکست کو ټیبل دا موږ هم ولوسو او ایکسل سپریډ شیټ موږ هم استفاده وکړو او کوئک ټیبل موږ هم استفاده وکړو او د دې مربوط یو دوه نور سب ریبن سی چې ټیبل اخلاصي هغه موږ هم وایو نن زموږ موضوع هغه دا غیر لپاره لازم ده چې موږ یو ټیبل کریئیټ د ټیبل کریئیټ کول لپاره موږ راځو ټیبل باندې کلیک کوو او دلته انزرټ ټیبل نه استفاده کوو دلته دا وایم ماته درې کالم راواله او په همدې شکل ما سره پنځه امپلایز دي دا راته راواله نو چې پنځه امپلایز چې یو ټایټل نشو نو شپږ دلته پرېس کوم او دا اوکې دلته که تاسو وګورئ تقریبا ماته شپږ را او درې کالم راغله دلته د ډیټا ورځ په کوم دی ټیبل کې دلته ډیټا موږ په ټیبل کې ځای په ځای کړه دا نو نیم پوسټ سالري او په همدې شکل دا نومونه دي او دا پوسټ معنا دندې دي او دا معاشات دي اوس که تاسو فکر وکړئ دا ټیبل ډېر ساده ټیبل دی کوم ډیزاین نه لري کله چې ټیبل موږ کریئیټ کړو تاسو بهر کلیک وکړئ ټیبل نه یعنې موږ سره کوم دوه ټیبه اضافه نه خلاصیږي کله چې موږ ټیبل باندې کلیک کړو نو که تاسو فکر وکړئ دلته دوه اضافه ټیبه خلاصیږي یو ټیبل ډیزاین دی او بل لیوډ ده موږ را دوول په ټیبل ډیزاین باندې باس کوو چې ټیبل ډیزاین څه ته وایي نوم نه معلومیږي ټیبل موږ کوم شو ډیزاین کړو دا جدول چې موږ راغسته دا ډیزاین کوی شو اول دا ټیبل سټایل تاسو وګورئ دلته مختلف سټایلونه دي که د دې باندې کلیک کوم ماته لایف پریو ښکاره کوي نو هر یو باندې تاسو کلیک کوئ نو مخکې دینه چې کلیک وکړئ ماوس کارزر پرې وګرځوئ تاسو ته ښکاره کوي چې دا که چېرته تاسو کلیک کوئ تاسو ټیبل په دې شکل ښکاري نو د تنی بټن باندې تاسو کلیک کوئ یو څو نور سټایل دي هغه تاسو کوی شاملې کړئ نو دا مختلف سټایلونه دي که بشي دینه استفاده وکړئ دا نو فکر وکړئ یو سټایل به موږ انتخاب کړو دا سټایل موږ انتخاب کړو دا سټایل موږ انتخاب کړو ډېر ساده د دې سټایل د انتخاب نه وروسته موږ هلته لرو ټیبل سټایل آپشنز اوس د آپشنو باندې موږ بحث کوو ګورئ دا ټیبل به تاسو انتخاب کړئ راشئ دلته دې برخې ته هډر را وایي هډر را که تاسو هلته وګورئ هډر را شته دی دا هم هډر را ته لرې کړه نو که تاسو کلیک کړئ دا هډر را دا سټایل یې ورکیږي یعنې هډر را به تاسو نشئ کولی هغه سر برخه کبرا چې دا هغه تاسو سپیسیفای کوي یا معلومی کوي که چیرې غواړئ دا دې پکې وي چې د ټیبل وضاحت ښه کیږي کلیک کوي په رای والی ځینې وخت تاسو که فکر وکړئ دا هر یو را فرق لري ته بینډډ راز ویل کیږي که چیرې دا زموږ نه په کار لرې که نو ټولو په عادي سټایل کې د ټولو راګانو سټایل به یو شوي بل که تاسو هلته فکر وکړئ دا دواړې زه انکومه او دلته یو بل سټایل پرې زه عملي کوم هلته راځو یو سټایل موږ عملي کوو دا سټایل ما باندې دلته ګوري زمونږ فرست کالم دلته په نخښه شو چې تاسو دلته کې فرست کالم نغه ډیزاین ورکیږي په همدې شکل تاسو لاست کالم هم کوي شه انتخاب کوي وتا نو فرست کالم تاسو ته ګوري فرست کالم کې دا بولډ حالت کې ده چې تاسو لری کې دا بولډ حالت ته وړي دا سټایل دا په کول لری کول دا لاست کالم اخري کالم ده لاست کالم ګوره ادي سټایل کې ده چې تاسو دلته لری کې دا نو خپل بیل سټایل ته وړي یعنی بولډ کیږي یعنی هدف دا دی چې ځینې وخت دا دواړه تاسو انتخاب کوئ ټول انتخاب کوئ نو وګورئ اول کالم او دویم کالم دا انتخاب سره د اصلي کالم سره د دې فرق راغلی اصلي کالم یعنی مین کالم چې ده په مینس کې د هغې د ټیکس بولډ حالت کې ده دا بولډ نه ده نو همدا د اول او د اخر کالم فرق په همدې کې راوستی که چېرته غواړئ هغه هم د بولډ حالت نه یعنې دې سټایل نه وځي بولډ شي هغه تاسو راشئ فرست کالم دا چک مارک لرئ هغه هم بولډ کیږي په همدې شکل لاست کالم باندې تاسو کلیک کوئ لرې کوئ لرې کیږي او بله خبره دلته به یو بل سټایل موږ عملي کړو فکر وکړئ دا سټایل موږ عملي کړو دا سټایل دلته د بینډډ دغه هم ورکومه کالم هم ورکوم فکر اول دا ټول آن کوئ ډېر په صفه تاسو واضح پوهیږئ که تاسو وګورئ دا ټیبل هډر ده که چېرې غواړئ دا ټیبل هډر ته لرې شي دې باندې کلیک کوئ دا لرې کیږي نو ګوره ټول یو شان شو
بل خبره لاندې د ټوټل دا را چې تاسو وګورئ ګورئ دلته ډبل لاین ورکړي د لاین سټایل فرق دا ټوټل را ده یعنی اخلي را مونږ ته د ټوټل را ښکار کوي هغه نه ده په کار لري کنه مې ده په کار نو ګوره هغه نارمل حالت کې ته ورته شي او بل خبره بینډ را دي دا هر یو را بل سټایل لري ته غواړي چې ټول یو شت شي په بینډ را حالت نه دا چک مارک لري که ټول به یو حالت ته راشي اوس که چېرته تاسو کالم وګورئ کالم هم بینډ کالم شتون لري مانا د مینس کالم راګ یو شی دی د بل شی نه دی تاسو غواړئ ټول یو فارمټ کړئ شي ډیر ساده راشي داتې لري وګور ټول یو شانت راغلی او بله خبره بیا مې یادونه کول غواړم دا فرسټ کالم چې تاسو وګورئ د دې ټیکسټ بولډ نه دی مګر د مینس کالم ټیکسټ بولډ دی د دې بولډ نه دی نو دا د دې ټیبل د سټایل دی که چېرې دا غواړئ ته تغیر کړي دا فرسټ کالم ټول یو شانت راولي د نورو سره نو فرسټ کالم لري کې دا ټیک مارک دواړه یو شی راغلی آخري کالم هم لري کول کړل کدا اوس ساده ټیبل راغله خو نه یو ټیبل کې چې مثال کلم وغواړو هغه سپیسیفک ټیبل وي لیک اورګنایز وي منظم وي هغه لپاره ښه طریقه ده چې دا کالمونه تاسو ته ټول انتخاب کړي لکه هغه ډیزاین او سټایل کې تفاوت راځي نو فکر وکړئ دا ما انتخاب نو هغه بره د هډینګ برخه دا د باډي برخه دا د هغه ټوټل برخه دا برخه موږ کور کړه او ځینې وخت خپله تغیرات پکې ټیبل کې لاوستل غواړو نو هغه موږ کوی شو د شډینګ په درې باندې رنګ ورته ورکړو ډېر ساده هغه به څنګه کوو یعنی موږ که چېرې غواړو سیل ته رنګ ورکړو یا ټیبل ته رنګ ورکړو کوی شو موږ انتخاب یې کړو راشي دا ټیبل ټول ټیبل دې نه انتخاب کړي د باندې تاسو کلیک کړئ کوی شو دې نه ته رنګ انتخاب کړئ چې کوم رنګ تاسو په کار وي کوی شو هغه رنګ انتخاب کړئ او استفاده ترې وکړئ مثال دا رنګ ما انتخاب کړ نو دا کوی شو تاسو ټول ټیبل انتخاب کړئ خو ته وایې نه زما یو سپیسیفک کالم په کار دی نو اول کالم ته رنګ ورکول غواړم نو د اول کالم سلیکشن لپاره دا ماوس کردر به د کالم د پاسه ودروئ کله چې داسې ډاون ایرو راغله ته به د ودروم داسې ډاون ایرو چې راغله مانا رایټ کلیک ته وکړه نو اتومات دا کالم انتخابیږي ګورې کلیک سره انتخاب شو ته اوس کوی شو کالم شډنګ ته تغیر ورکړي نو تاسو راشئ کوی شو دې نه تغیر وته په همدې شکل تاسو کوی شي آخري لاسټ کالم شډنګ ته تغیر ورکړي تا به د ماوس کارزر شرط ده چې دا ایرو ته به راځي یعنی داون ایرو ته به ځان برابر اوس برابر شو کلیک کړئ په تاسو کوی شي دلته یو بل قسم رګ ورکړي مثال دا رګ ما وته اوس یو بل څه چې موږ لرو هغه نو تاسو کوی شي سل انتخاب کړئ یوازې سل یا را انتخاب کړئ د کالم انتخاب شو را انتخاب وو دې باندې کلیک کړو ډېر ساده را انتخابوي مکمل را به شي د را مخامخ به تاسو ودرېږي ماوس کاردر چې کله پوینټنګ رایټ طرف ته وکړو دا به انتخاب کړي او کوی شي دلته شډنګ ته ورته تغیر ورکړي مثال دا ماته راوړه دا به لږ موږ نور هم اورګنایز کړو دا به موږ وایو د دې رنګ به د سپین کړم دلته به لی اوټ کې موږ دا کوی شو تغیر کړو دا بعدي درس ده موږ هغه ټیبل ډیزاین مربوط یو څو خبر نور کول غواړو دا تاسو انتخاب کړئ بل بارډر سټایل دی چې تاسو د دې بارډر وګورئ دا لاین بغل نه چې لاین نه دی هغه نو کوی شو سټایل ته دې نه تغیر کړو ډیر ساده اول د وته هم چې بارډر سټایل باید د سره شي دا مې رنګ انتخاب کړ دا هغې سایز باید څومره شي سایز باید پیډ را شي او په دې شکل تاسو کوی شي دین نه رنګ ورته سپیسیفای کړئ کوم رنګ ستاسو په کار دی مثال رنګ مې دا په کار دی نو تاسو لپاره دا بارډر پینټر راغله چې تاسو کوی شئ بارډر ته پی رنګ ورکړئ نو تاسو سې کلیک کړئ نو ګور بارډر هغه څنګه چې څنګه چې تاسو په کار کوی شئ رنګ ورته ورکړئ په دې طریقې دا موږ په آوټ سایډ بارډر ته رنګ ورته ورکړو ته غواړئ ان سایډ بارډر ته رنګ ورکړئ ډېر ساده راشه هغه دې باندې تاسو کلیک کړئ بارډر رنګ تغیر شو نو تو بعد راشه دې باندې تاسو کلیک کړئ دا ان سایډ رنګ به په دې شکل وي دغه کومه شی تاسو استفاده وکړئ دا د موږ د بارډر سټایل نو د بارډر لپاره کوم شی موږ د سټایل نه استفاده وکړو بل خبره مربوط د نو کلچ ته د ریکول کوړ د بارډر سټایل د تاسو د اپشن لري کول غواړئ اسکیپ بٹن پرېس کړئ دا لږ کی بل خبره لیوټ دا لیوټ سره لپاره موږ کار وکړو شو ها دا ویډیو نو عمل ته پای ته رسیدي بل درس موږ ټیبل ډیزاین موږ ولوست هغه د ټیبل مربوط لیوډ دا دا سب ریبن دا سب ټاپ او به سب ریبن خلاصيږي دا به ان شاء الله په بل ویډیو کې وایو د اوس لپاره خدای په امان دی بیا لیدو په هیله